جنرال موبین څنګه ولې خپل مشرانو ته غوسه شوی دی؟ تازه یې څه ویلي دي؟ په جزئیات همدلته راسره وګورئ. په جنرال موبین د مشهور طالب مبلغ له رسمي ټویټر اکاونټ څو شیبې مخکې د دې ډلې د عدلیې وزیر عبدالحکیم شرعي په اړه لیکل شوي پوسټ کې شرعي ته د کبرجن او ملت دښمنه څیره خطاب شوې ده. که څه هم د شرعي په اړه لیکل شوی ټویټ د څو دقیقو لپاره تیریدو وروسته بیرته د موبین له رسمي ټویټر اکاونټ لري او ډیلیټ شو، خو نوموړي په تونده لهجه لیکلي وو د عدلیې وزیر شرعي عملا ملت او د افغانستان خلک د هیواد پرېښودو ته ګواښي، له ملت سره دغې دښمني په ښې پایلې ونه لري. یو ځل بیا غږ کوم که چیرې د دغسې کبرجنو او له اسلامي اخلاقو څخه د لرې اشخاصو مخه ونه نیول شي، طالب به بلې دښمنۍ ته اړتیا ونه لري او دوی به د فعلي حکومت پر وړاندې مختلف جبهات پرانیزي. د موبین خان دغه ټویټ د طالبانو د مشرانو ترمنځ د ژور اختلاف ښکارندویي هم کوي. څه موده وړاندې د طالبانو د عدلیې وزیر عبدالحکیم شرعي د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار پر کور چاپه ووهله او هغه یې له کوره وویست، خو وروسته بیا د ګلبدین حکمتیار زوی حبیب الرحمن حکمتیار وویل چې د طالبانو دفاع وزیر او نورو مشرانو یې د شرعي له دغه کاره راضي نه وو. راپورونه دا دي چې عبدالحکیم شرعي په مستقیم ډول د کابل له همغږۍ پرته کندهار څخه اوامر اخلي او د هیواد په نورو ولایتونو کې خپل سرۍ ډول باندې عملي کوي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.